هغه ټیم کې چې د لکه زموږ مزاج شو د ډرامو نو هغه د ما کور د ما جنت به وسی تا ته جانان ویل ګنا دا حقیقت د سي ډرامې وچ داغه مزاج هغه چونکه بیا وخت سره سره دبا خلق له جواب ورکوم خو زبا خپل الله لهم سره جواب ورکوم کنه صرف دا خونه د چې زبا بس طریقه پیسې ګټم نو مطلب دا دی چې فلم کتون کې چې دا هغه چې تصور کې به ګوري به ګوري بالکل نو کته خبر کې به ګوري کته بد ور کې به بد ګوري بالکل لکه دومره دا چې د پښتو په معاشره کې لکه د فحاشي چې دا د سخت خلاف صرف ارشد سره صرف ارشد سره کار کوم باقی یو ډایریکټر سره نه کوم اونه مې سره کړې ده د یوټیوب بډوم به ډراما چې دا 2014 کې هم پدې کې لګي ما کړې و تور سره او اگې نه دا یوټیوب یو دور ما روان کو ورپسې مې بللو کبللو کبللو کا پیند شپږ ډرامې چې کله ما و کې نو اگې نه پس خلکو ته لګ لګ اویرنس ملو شو نو اگې چې دې یوټیوب طرف تر روان شو زه دا یو ماغي خپل نمبر ته ریکړی دي چې کوم وخت زه نو مراغله ډایریکټر نو منو وخت په داګي نوم چلے دو او هغه ماشاءالله ډېر ښه ډایریکټر اندي زما د استادانو درجه لري هغه کې خان صاحب دې کاغه بل دې کاغه بل دې ماہر امنیات و تعویزات علامہ ابو احمد متوکل دنیا میں ہلچل مچانے والی قوتوں کے عامل کسی کے دل میں محبت پیدا کرنے والا خاص عمل ساس بہو کا جھگڑا ہمیشہ کے لیے ختم وہمی اور شکی مزاج شوہر ہمیشہ کے لیے تابع اولاد کا نافرمان ہونا کاروباری بندش بیرون ملک سفر میں رکاوٹ ہر قسم کی بیماری کا خاتمہ اولاد کا نہ ہونا طلاق کے مسئلے کو فوری حل جادو ٹونے کے اثر کا مکمل خاتمہ جانان لمی تصویر دسرو لمبونه جوړاوما فنکار یم ګلونه د لمبونه جوړاوما السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدرمنو مراد علی کډلنګ ما د پرواز ټی وی لخوا او د یو ډرامې په سیټ باندې موجود ما دا ډراما د زرغون ټی وی پروډکشن د طرف جوړیږي د دې ډرامې نوم دی سوي سپوږمې قدرمنو د دې ډرامې ډایریکټر چې کوم دی هغه د پښتو د فلم د ټی وی د سټیج یو داسې تکړه هنرمند یو داسې تکړه ډایریکټر دی چې هغه د ستارو محتاج نه دی امجد نوید صاحب دی د ای سره خبره ترې کوو د ای سره غپ شپ لګو کوم ګورو امجد نوید صاحب د پښتو د ډرامې د پاره یو داسې نوم دی چې د کامیابی ضمانت دی او خلک چې مخیالي نو خلک د پوسټر باندې د اداکار د هیروین د هیرو په تصویر ګوري او امجد نوید صاحب یو داسې نوم دی چې هغوی نوم په پوسټر باندې راشي نو خلک وایي چې دا یو فیملی ډرامه ده دا یو ډېره ښه ډرامه ده نو امجد نوید صاحب زموږ لپاره د یو لیجنډ درجه لري د یو اکیډمي درجه لري دا یو سره خبرې تر کوي سره غپ شپ لګو نو راځي زموږ سره السلام علیکم سر جی جی وعلیکم السلام ډېر زیات مصروف ہے یار مڑا مصروف ہو 24 گھنٹے مصروف ہو مراد تا سنگ ہے سگا جلی جی خیر دتا سی جی پک پہ ڈرامے پر سیٹ باندې موجود ہے نو دے اس نوں دے دا ڈرامہ مونگ زرغون ٹی وی دا پارا کو او یو کلے دے پخوانے کلے دے کرنل شیر خان انٹرچینج سارا دے جلارونا جلارونا او نو د دې ډرامې نوم دی سوي سپوږمې سوي سپوږمې جی د کې کاسټینګ کې څوک څوک دي کاسټینګ کې د کې مونږه ډېر وخت پس چې د سحر خان واغستا سحر خان کله چې سی ډي ډرامه ختم شو بالکل نو سحر خان اوسا پورې لکه په انټرنیټ باندې یوټیوب باندې کار نه وکړي نه وکړي بالکل زماده پروډوسر او زماده خواهش چې دا کدا زړه اکټر مونږ بیا واپس د کار تراولو نو سحر خان واغستا اور سره چې دا فرادا فرنه علاوه شهناز دا فلم والا وسیمه دا از افسر ماما دے عمر ګل له پنده نه او یو فیمیل ارتست او دو نور دی نو دا زما کاست دا بمګه دا سی وو چې دا زما کور زما جنت یاد هغه وخت یادونه لا تازه شو اصل کې وخت وخت خبرې وي دا وخت قاضي وي بالکل او کم انسان چې وخت سره چلی نو کامیابی بالکل هغه ټیم کې چې دې لکه زموږ مزاج شو د ډرامو نو هغه د ما کور د ما جنت به وسی تا ته جانان ویل ګنا دا حقیقت د سي ډرامې وچ داغه مزاج هغه چونکه بیا وخت سره سره انټرنیټ راغو زموږ کول چې هغه هغه وخت کې کم لکانو هغه یا ماشومان هغه کم عمر اوس چې دی هغه زلمی دی دا غدی نو هغه په دې نوی دور کې دی نو اوس به موږ د نوی دور سره اوس د وخت سره سره وسوچم بیا بدلې د نوی دور سره به زوس د نن مطابق چې کم زموږ مسائل دي زموږ معاشره کې نو هغه مسائل سره به موږ زونو کار وکړي کوم ګورو د موږ د پښتو د سیډ
ویډیو دور چکم ډایریکټرانو زیات تر فارغ ناشتي اتاسو چې زکه لو ګورم تاسو ډرامې میاش کې خامخا دی وی ډرامې دوه ډرامو ته تحقیقي سو وجره ده نو اصل کې کزه دا ما غی خپل نمبر ته ریکړی دي چې کوم وخت زه نو مراغله ډایریکټر نو منو وخت بداګی نو چلے دو او هغه ماشاءالله ډیر ښه ډایریکټر اند دي زما د استادانو درجه لري هغه کې خان صاحب دې کاغبل دې کاغبل دې نو مطلب اوس دا دی چې وخت سره به مونږ تکل کوو مخکې خو زما چونکه پلس پوینټ دا دی زه رایټر هم یم او تعلیم یافته یم پڑھا لکھا یم نو که چینل ته زما هم ماته لاره وي او که انټرنیټ لا کار کوم هم ماته لاره شته که فلم لا زما هم ماته لاره شته او دا دا چې دا سټرګل ما ملي دي بالکل محنت پکا او کوم انسان چې څومره سټرګل کوي امر مطلب دا چې هغه تسهیل ملایويږي او د یوټیوب دا دور هم ما شروع کړی دی دا ماته یو فخر دی چې دا یوټیوب ل کار تاسو شروع کړو دا یوټیوب ډوم به ډراما چې دا 2014 کې هم پدې کې لیکي ما کړې و تور سره ها او اگې نه دا د یوټیوب یو دور ما روان کو ورپسې مې بدلاو کا بدلاو کا بدلاو کا پیندش پک ډرامې چې کله ما و کې نو اگې نه پس خلکو ته لګ لګ اویرنس ملو شو نو اگې چې دې یوټیوب طرف تر روان شو مطلب په یوټیوب چې څومره کار کیږي د کریډیټ تاسو تر دا دا خو زه فخر سره دا خبره کوم چې دا پښتونخوا ډوم به ډراما چې دا غزما او خوشاله پدې ما چې هغه دور ما او ما سه خو بس لا طرف هغه دور چې دی بیا را تازه شو تاسو زه انت دا څنګه را چیرې یوټیوب لکار کول غواړي نو دا خو ګوره دا خو یو نو وی سوچو کنه دا خو سوچي کنه فکرې کله چې انسان سکول غواړي نو هغه ځان لارې په خپل راو باسي نو زما سره ملګری او هغه سره ممکن اسو یو وړو کې غوته پروډکشن موږ شروع کو او هغه پروډکشن نن دلته تاسو وینئ چې جانگیر خان وکړي چې تقریبا ټول خلک یوټیوب ته بس جانگیر خان شاهد خان چې څومره هغه ټیم آرټسټ اندي دا دی وختي ټول می بیا رايو زیک او بیا کارو ما غرنګ روان دي د ډرامې نه علاوه تاسو فلم کې کار کړی فلم جوړ کړی کنه فلم د برم کار کړی او د فلم ته د ارشد خان او شاهد خان ناغخته ما په فلم کې د ما استاد دی ارشد او ما چې د لګړې رز دکړه هم د ارشد نه کړی دا هغه خپل استاد غنه ادم فلم کې زما استاد دی فلم حواله نه او وخت نو سره ډیر شو تقریبا 2014 نه دا غو سره ما نو ایز ا رائټر مې ور سره کار کړی دا فلم ایز ا ډایلاګ رائټر مې ور سره کار کړی دی لکه اگی سره چې ساګی ویل غوښتم ما غران کړی دی بیا یو فلم ما په خپل ډایرکټ کو داګه پروډوسر او یې نادان فلمو داګه ډایریکټر چې وا پروډوسر سومبلوا نو آرټست دا خو یو خبر ورته کوم چې فلم زما مزاج نه دی زه فلم زما مزاج نه دی فلم یو داسې یو داګه چې هغه د زده کړې لپاره زه صرف ارشد سره صرف ارشد سره کار کوم باقي یو ډایریکټر سره نه کوم اونه مې سره کړې ده او ککومه نو دې ډایریکټر به خپل کوم او چونګي هغه یو اکیډمي دا ارشد دی کوم ادارې چې دا شاید فلم پروډکشن نو زمانه علاوه هغه نه نور ډیر خستر سر خلق وتی دي زه خو لا یې سم نه ما نو یو ادارا دا ابو سره زما یو خپل د او د مینې تعلق هم ده او دا زما مرکز هم ده نو هغه سره دا فلم حواله نه کار کوم خپل مې سارما نشته ده چې دا فلم وکړم زکه کوم نو زبه د خپل سوچ مطابق کوم لکه زه دا چا سوچ پسې نشم مطلب زه چې څه ما سوچ ته څه ما فکر دې دا واغه مطابق فلم جوړو ما کسو کې خوخي او کنه خوخي او زغه دغه به کوم دینه علاوه زه لکه فارموله فلم نشم کوله په فلم کې کوم ګورو ډیر زیات کمرشلیزم شروع دی مسالې پکې چول کیږي فحش غانه سینو نه دا پکې چول کیږي دا حوالی سر سو غوړی دا فلم لازمی صدا کنه دا نو دغه حواله نه خو زه دغه وجه دا ما رنه کیږي ځکه چې انسان دنه یو خپل زمیروم لري هغه په مطلب دا دی ټیک دا دا خلکو له جواب ورکوم خو زه خپل الله لهم سره جواب ورکوم کنه صرف دا خو نه دا چې زه پس طریقہ پیسې ګټم نو مطلب دا دی چې فلم کتون کې چې دی هغه چې تصور کې به ګوري به ګوري بالکل نو کته خور کې به ګوري کته بد ور کې به بد ګوري بالکل لکه دومره دا چې د پښتو په معاشره کې لکه د فحاشي چې دا د سخه خلاف سخه خلاف بالکل کوم څه ډرامې ټول ای ټو زیډ روان تقریبا ټول فیملی ډرامې دي
نو زما لکا پلس پوائنٹ ہم دا دے کنا ما چکل زما کور زما جنتو کا نو اگے نہ ما تا پتہ لگی دا چے دا پختانہ سغواڑی پختانہ خپل معاشرہ غواڑی تر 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 بور غواڑی ترور ما می چاچی دا کور مسالے مطلب دے اگوی مسالو نا چے تا باہر توزی گنا نو اگا تا اگا شے نہ کامیابی کلا چے تا اگی دا مسالو بدن نہ یو یو ڈراما جوڑ کی یو فلم جوڑ کی نو اگی اگے معاشرہ کی سکی گی ریئل وسق نو زمون معاشرہ خو لکا پٹول دنیا کی دا ٹولو نہ مختلف دا زمون خو لکا پختون ولی او پختو غیرت بالکل او مل مستیا دا خو لکا پٹول دنیا کے مشہور دی بالکل نو چے دین کلا ز و زما گنا نو دا ایتا سوکتا و جو نہ ور گئی دی کی چے دا کار کوما نو آغا آغا ڈرامے چے دا خلا گوری او لکا زمون کامن مسئلے دی مثلا یو ڈرامہ کی ما کار ما یو ڈرامہ ولی کلا چونکہ اگم فیملی ڈرامہ دا اگم مطلب دا جما شری دا نو چے کلا بلا ڈرامہ کوما نو مطلب دے سیم آگے سرا لکا سن اسد آگے انوالمنٹی نو لکا خلق و بدا ویچرا دے شتا شاتا ڈرامہ کیم دا یو سین دو دا کلو دے کیم کئی ولکه دې کې زکه دوباره کومه چې ماغه پختو ده ماغه پختو او ماغه خور ده او ماغه مور ده او ماغه تر ده او ماغه مسلې دي بالکل مثلا یو ډراما کې به د خور سره مسلې وي نو چې بل ډراما کومه نو کای کې د خور یو ټچ راځي نو هغه او دا نه دغه کافي شو لکه سي دل تخاون نه خپه شي پلار کرا لاړ شي بالکل ٹھیک شو هغه خاون دی چې زبور پسې نه زما هل ته پاګي هغه باندې سخت وي یا دا ناغه مسلې هوش ورته راشي چې نه ما خو غلطي کړې ده زه واپس تا غواړم خو هغه دوران کې بیا دومره څه شوي که نه چې دا واپسې لارې بندیږي نو مطلب دا شیزونه چې دی دا ستا په هر کلچر ډرامه کې استعمالیږي خو اصل بنیادی شی دی چې ته به ځمکه څه ساتې ستا تھیم څه دی ستا د سټوري مرکز څه دی نو هغه مرکز کې مطلب دی ته به اوسې که مطلب دی شاته پکې او ډرامه کې مونږ سر نیمه چولی دی نو هغه څه خو دینا باوجود هم خلق با ڈراما گوری او قتل کیگی بل زو د رائټرانو په متعلق خبر او کم زمو د فلم د پاره چې کم زیات نوم راځي سلیم مراد سے لیکي هغه یو اردو سپیک سړی دی نو پختو رائټرانو دوی مکوول نه ورکي نو زه خو دې باره کې ورته دا وایم چې اصل کې د سینما چې کم مزاج دی کنه نو د سینما چې څومره د هغې پرده لویا ده څومره د هغې هغه وایه لویا ده سینما امر هغې کې چې دی د هغې چې څومره مزدوران یا هغې کار کوي هغه ډېر بې نو لکه سینما والے چې دی هغې یو فلم چې جوړی نو هغې په دې حساب یې جوړی چې مونږ په دې فلم کې څه وګټو مطلب تاوانو نه کوو وګټو دا لین دین پر روان دي نن غر سوخه خوش پیسې وګټي دن نه اخو لکه دا هر ډایرکټر یو خپل مزاج دی کنه چې هغه سخی مطلب دې یو ډایرکټر دی هغه مطلب دې یو رنگ دا کتا سو دا سو ډایرکټرانو والے دا هر چا خپل مزاج دی بالکل خو رائټران چې دی زمونږ لکه زمونږ د فلم رائټر چې دی هغه وده نه ده کړې هغه گروت نه ده کړې هغه مطلب دا دی چې را مخامخ شوی نه دی په خپل امه لکه اوس د دوه درې یو رائټران دي چې هغې لکه لګیا دي خپل سټرګل کوي که نه خو چې کله کار سیوا شي که نه دوه درې څلور فلمونه شي نو ظاهره خبره ده بیا به مطلب سلیم مراد له څوک ځي څوک به هغه له ځي خو بهرحال فلم جوړېږي هم نه که نه سینما نشته سلیم مراد که اردو سپیکنګ دې کې انګلیش وی کار ته وی خو چې کم سړی ورته کی نی ډایرکټر هغه به داګه په هغه به ورته وی چې مال دې میزا سټوري جوړا کا او مرکزی خیال یا چې کم دغه هغه کوي کنه هغه کې دا مراد هغه قصور نشته سلیم مراد قصور نشته دی اوبه مطلب دې زه ډایرکټر یم زبا سلیم مراد لورده مرته په ولین بور کوم دا ما ولین دې وزر سره ناسې مال مو ماغه شیرا کې چې کم زغواړم اصل خبره دا وی راځو تاسو پرسنل لایف ته دا راته وایي چې چرته پیدا شوې چرته لوي شي بچپن کوم ځای تیر شوې دا پرسنل لایف خو تاسو ملګری مراغلی او وقار نو زما خیر زموږ منوال غواړي کنه چیرې دوی پرسنل دغه مو چېړو کنه زما بیسیک کلی چې دی هغه ملازه ریګي دی ریګي او زه پیدا شوی ما دغه کلی کې او زما پرورش چې دی زما والد سه پاکستان ایئر فورس کې نو د شپږو میاشتو ما چې دا وی وستیو ما ځان سره او 27 سال چې دی هغه ما والدین سره
تو مختلف کراچے کے فیصلہ باد چرتا نوکری والا بتلل چرتا دا کی پوسٹنگ باقی دو ما ٹوٹل تعلیم ایف ایس سی پورے ما پاکستان ایئر فورس کے کڑے دے دے دوران کے مون والد سے پوسٹنگ سعودی عرب تے شو دبئی تے شو منگل تم تے لو حج عمرہ دار تم کڑی دی او یو خ لائف او یو خ زندگی مو تیرا کڑے دا خپل زندگی مو تیرا کڑے دا او دادا چې د خپل خوري سره ډیره عجیب مینا و د سیو مینا و چې کله و موږ دوه دو نیم کاله پس راتلو خپل علاقې ته پیښور ته نو داسې به ښکارېدل لکه چې موږ جنت ته ننوتو او چې کله بدلو نو داسې به لګېده چې موږ چا جنت نه وویستو نو د هغه مینه او هغه دغه دی چې زما په ذهن کې اوسه پورې پرته ده او زه د خپل خوري دپاره لګیا دی کار کوم. تاسو دومره ایجوکیټډ مطلب تهیفتا پرسنالیٹی ہے دومرا تعلیم مو کڑی دنو تاسو نوکری مونہ کول چې تاسو شو بس نو والد صاحب هم ډیر خواهش او جزای ایئر فورس ته لاړ شمه حالانکه زما یو ورور پاکستان ایئر فورس کې دی 17 گریڈ کې دی یو ورور دما چې دی هغه هاسپټل کې جاب کوي خو زما چونکه زه ادبی ذهن او د نهم جماعت نه نو زما لارې د ټولو نه جدا وي او دا الله مالا یو بس د موارد سره زما په دغه کې چولې و او ټول داګه کارونه دي دا کړه وړه چې سمره په دنیا کې کیږي داګه دا یو خدادات صلاحیت به داګه الله داګه نه یو پته هم نشي خو دی نو هغه صلاحیت چې د استعمالوم او پښتنو ته خپل پیغام رسوم او مطمئن صرف پدې یم نور کما سره ګټلې دي یا نه دي ګټلې یا مې سکړې یا نه دي کړې او مطمئن صرف پدې ما چې مال الله سره سوچ راکړو هغه سوچ ما خلکو پورې ورسو هغه سوچ خلکو خوښ کو هغه سوچ نه به یو دوه درې ترنو फायदा اغستی وي او د دې زمکه هغه چې کومه نمائندګي کولو د دې خاورې هغه دغه خلکو ته رسولو هغه ما رسولي دي رسوم تر څو ژوندې ما او تر څو زه صحت مند ما نو زما سوچ به ان شاء الله صرف د دې لپاره دغه ګټه ما کړې ده او په دې ګټه زه ډیر زیات مطمئن شو بستا بطور رائټر راغلی وړم به کنه بطور ډایرکټر چونکه د 93 94 کې زه پی ټی وی ته انشو یم پی ټی وی ته نو په پی ټی وی کې ما تقریبا نه لس کالا کلا اسسټنٹ شاو کلا دا شاو کلا یو کریکٹر او کا خلقا زما بنیادی داګه دا چې زما یو لار ماته پکارو او هغه وخت کې نه خیبر چینل وو نه سی ڈی وا ایسم نو صرف یو پی ٹی وی نو داګه چې کوم ایکټرانو ستر ایکټرانو هغه سره ناستا پاستا او چې کوم ستر ډایرکټرانو داګي سره کار کول نو دا ځ چې نن لک سړی کوم نو دا ټول از دکړه ما د پی ٹی وی نه داګه ډایرکټرانو نه کړی دا مازه خو تاسو ډرامې لکه ټول سپر هټ زیاتې ډرامې دي او تاسو سپور تقریبا سونه ډرامې به تاسو جوړې کړي یرا ماتو ماتو هو یا دینه دي داسې یو سونو مونږ هو ته بیا دي نمونه چې کما پکم باندې لکه خلک زیات خوشاله شي خلکو زیاده خوخه کړي وي هغه زما کور د ما جنت بے وسی د ببرک مونږ ډراما ما کړي وتا ته جانان ویل ګنا دا یو ډراما دا د پلار په اړه کې دا حقیقت نوم دی داګه نو دا یو سو ډرامې دي چې لکه زیم شاروخ خان نو دا یو سو ډرامې دي چې هغه اوسه پورې لکه داګه بازگشت دې اوسم زه اورم بالکل په میسجونو کې هم چا سره ملو شم نو د دغه ډرامو لکه حواله اوسه پورې روانه ده. تاسو خو یو سینیئر رائټر یو سینیئر ډایرکټر دی یو خو رائټر یو خو ډایرکټر د پر اساس په کار دی د یو خو رائټر د لپاره ټول نلوي خبره مشاهده ده. بالکل مشاهده مطلب دا دی چې زه یو ځین ته ریګه ما حالت ز سوینه ما مثلا یو ریډیو والا دی خرګاډي والا دی ماشوم دی یا او پولیس والا ورته وی اخواشه لتا ورکی بل دکاندار ورته لکه اخواګه زما دکان مخه ته مو دريګه او هغه کله یو ته ګوري کله بل ته ګوري او کله کله چې رائټر ته ورته ګوري نو رائټر بیا داګه هغه بیس ته ځان رسي چې لکه د پسه مجبوري وی هر د یو ورته وی اخواشه بل ورته وی اخواشه د پښا باندې بکوري مور به وی پلار به وی رور به وی دا د ان ستوري روچته مور به وی لکه د دې د د بس نو هغه چې د رائټر چې داګه هغه ژوند کینه نه نور خلک دا پروانه ساتي رائټر چې داګه جو هغه ژوند کینه نه وزي هغه دومره سوچ کی لکه هغه ته واچي دا خبره نو دا مشاهده چې دا په معاشره کې
مثلا مړی لازم د مړی جنازه څنګه کیږي په مړی کې دعا څنګه کیږي موږ په کورونو کې دشمنیانې پسې جوړیږي خاده څنګه دي رسمونه څنګه دي دا ټول بته په ډېر باریکۍ نه دي ته ګوري او رایټر ورته ګوري وګوره رایټر چې دا قدرتي الله پیدا کړی بالکل او خدای د صلاحیت دا په ذکر مکړه باندې نه ده دا قدرتي الله هغه یو الهام ورکړي په الهام باندې هغه رواني اخر کې کتون کو تاسو میسج ورکول غواړي زه خپل کتون کو تاسو صرف دا میسج ورکول غواړم چې خپل کې مینا ساته اتفاق ساتي خاص کر پښتانه دا ژوند ډیر وړو کې ده او دا نفرتونو د پاره نه ده په دې نفرتونو مزایا کوي او مینا محبت باندې زایا کی مینې محبت لاره ورکی دا یو بل تاسو کوي خادي مړې ژوندې کوي په دې باندې پیسې میسج چا نه راځي او په مینا او په خندا یو بل تر خبره تر په دې پخپله په دې معاشره کې یو استحکام پیدا کی یو خلوص پیدا کی او چې کم ښه خلک دي ښه کار کوي د هغې مرسته وکړي چې کوم مطلب دا د ستاسو د هغه نه بهر وي د هغې مخنیوی وکړي او همیشه اتفاقي اوسئ ډېره مننه ډېره مهرباني قدرمنو دا امجد نوید صاحب چې موږ سره ګپ شپ لوګو خبرې ترې مو سره وکړي یقینا چې ډېر خوږ انسان دی ډېر نایس انسان دی ډېره مزه وکړه اوس په دې نه زه اجازه غواړم هر چا ته چې خوشحاله اوسئ آباد اوسئ الله پامان.